د قیامت پورز یو دو کسان به الله راوغواړي د جهنم نه به راوباسي چې د جهنم نه راوباسي د الله مخې ته به راشي الله به ورته واپس وایي ځئ واپس دی جهنم ته بس اسی به راشي مخامخ به شي یو به په دې نیت را روان وي چې الله به ما معاف کړي دواړه به په دې نیت را روان بیا ورته الله وایي واپس ځئ دا یو انسان به په منډه منډه باندې جهنم ته منډه کړي او واپس به جهنم کې ټوپ کړي دا بل انسان چې یو څو قدمه والی بیا به داسې شا شاته ګوري بیا به یو څو قدمه والی یریږي به چې الله وایي ځه نو ځي به بیا به زړه کې رحم راشي کیدای شي معافي وشي بیا به داسې په مړو مړو سترګو شاته وګوري بیا به لاړ شي الله به وایي واپس دا دوه کسان راوله الله د خپل رحمت مظاهره کوي الله خپل رحمت خلکو ته ښیي یو ته وایي هلکه تا ولې منډه کړې په جهنم کې نظر ټوپ کړلې او یا الله په دنیا کې مې ستا احکامات نه دي منلي تا ویلې مونځ کوه ما نه دی کړی تا ویلې روژه نیسا روژه مې نه ده نیولې تا ویلې حج وکړه حج مې نه دی کړی تا ویلې خوش اخلاقي خپله کا خوش اخلاقي را کې نه وه تا ویلې سترګې ښکته کا زما سترګې نیغې نیغې وې ما ډېر بد کارونه کړي دي نن راته تا وویل یا الله چې زه لاړ شه ما ویلې زه دنیا کې خو دې د الله یو حکم نه دی منلی نن در باندې الله خوشحاله دی چې زه جهنم ته نن خو یې دا یو خبره ومنه نو د دې وجې نه مې صرف دا خبره ومنله چې ستا احکامات مې دنیا کې پایمال کړي دي مات کړي مې دي نافرماني مې کړې ده ما ویلې زه نن خو فرمانبرداري وکړه اگر چې د دې فرمانبرداري ثواب نشته خو ما ویلې زه ویمنه دا یو حکم خو ومنه الله وایي ټوپ کا نو ټوپ کا الله وایي ښه ته دومره بهادرې او زما د حکم دي دومره خیال وساتو تا زما د حکم خیال وساتو اگر چې دا دارو تکلیف نه دي دارو تکلیف دنیا وا دارو العمل دنیا وا دا خو دارو الحساب دي دلته د عمل ثواب نشتا دلته د عمل فایده نشتا خو زه طالب یم د عمل فایده ورکوما ځکه زما څوک مقابله نشي کولی زما نه څوک تپوس نشي کولی ته مې صرف په دې باندې چې زما حکم دې منلو او اطاعت دې کولو په دې وجه نه مې ته وبخل وی زبس وو ابدیبل طرف تا خی طرف تلاشا ابل تب وی تارو ستا رستا ولی قتل گورا دا فلانی دوم را فرمان بردارو مور دیر جهنم تا ٹوک کا فورا نی ٹوک کڑا تا تا ما ویل ٹوک کا او تا شا شا تا قتل وی اللہ زما بزرکی او بلا خبر رالا ما بزرکی دا خبر رالا ما خو عمل سن سکڑیو دخو عمل نو کڑی زما بزرکی دارال چه زدیر دا سخی دربار تراغلی ما دیر د غنی دربار ته راغلی ما د علماو نه اوریدلی وو چې کوم انسان د سخی دربار ته راشي هغه خالی واپس لاس واپس نه ځي نن زه دومره د سخی او د غنی دربار ته رالم خالی لاس واپس روان ما خپل خالی جوړې ته مې کتل د علماو خبرې رایادېدلې چې د دې دربار ته خالی لاس خو څوک نه ځي نو زه دا ولې خالی لاس روان ما نو زما به یقین پیدا شو چې ماته به الله واپس آواز کړي چې تا به آواز نه کړو نو بې ادبي به راته مانې شوه چې چېرته بې ادبي ونهشي الله وایي زه بیا به لاړم بیا به دغه سوچ رالی چې د غنی دربار دی نو بیا به مخامخ شوما الله وایي خا خا ته زما نه دومره امید لرې ته زما نه دومره تمه لرې په دنیا کې د زما نه امید نه لرلې او دلته دې ولرلو زه په دې نیم امید باندې مې ستا مغفرت وکړلو او واپس مده جهنم ته نو بهرحال عزتمندو الله سره مینه کول زندگی پر بہار ہوتی ہے رب سے جب ہم کنار ہوتی ہے دے انسان پر زندگی کی سپرلی کے لئے راضی منگ دنیا دا سپرلی انتظار کو منگ دنیا عزت مندو دشین کی بھٹو انتظار کو چس پرلی کی بچکر لزو اللہ رب العزت پجون کے سپرلے کل راولی سپرلے خود زڑ سپرلے بھی خوشحالی خود دل و دماغ خوشحالی بھی دنیا سپرلے رالو یو انسان بیمار دے دل بس خوشحالی ور کی یو انسان مرینو دل بدا سپرلے سو خوشحالی ور کی اللہ وی تأسوتا پتا دا زڑ سپرلے کل رازی بزڑ کے باغ و پہار کل رازی دنیا کی پس دنیا پس پرلی کی جکم دے اونی بوٹی خوشحالی گی تاسو دفت دا زڑکل خوشحالی گی زندگی پر بہار ہوتی ہے رب سے جب ہم کنار ہوتی ہیں اللہ سر چیدے تعلق بھی اللہ دا نرازی بھی نستا پزڑ کے بہر تیمس پر لے بھی کستا نقصان کی گی تب ابھی ہم خوشحالی بھی کستا فیدہ کی گی بھی ہم خوشحالی بھی دا سی بزرگان دی یو بزر لیو سڑے رالو وہ اسنا پلانے کشتے کی جسم رمالو ٹول حلاک شو وہ الحمدللہ واپس رستے یو سڑے رالے وہ اسنا کشتے کی جکم مالو اگا حلاک شوے نے دے رفلان کی خان حلاک شوے نے اسنا مال بس شو وہ الحمدللہ اگا کستے تا پوس کی الحمدللہ خود شکری کلیمہ دا تا دا حلاکت پا وقت کم ویلے الحمدللہ دا اللہ شکر دے او تا چکم ٹیم کی درتا نعمت واپس ملاو شو بیندی ویل الحمدللہ وی دا والی
وی زکه مخکې که هلاک شوی وو هغه مال هم د الله و هغې کې به زما خیر و نو زه په دې خوشحاله شوم چې الله زما خیر طلب کو هغه مال کې هلاکت کې زما خیر و ما ویل یا الله ستا ډېره شکریا چې زه دې د یو داسې ضرري مال نه وساتلم چې هغه زما د هلاکت ذریعه جوړېده او دویم ځل چې الله واپس راکو نو ما ته پته ولګېده چې دې کې زما خیر دی الله راله واپس راکو نو بیا ویل بیا الحمدلله نو د الله په رضا زما د الله په قضا زما رضا ده چې الله پس راځي زما رضا ده دا به بزرګانو عزت وکړ هغوی به د الله رضا ته کتل نو بهرحال عزتمندو مرګ یو حقیقت دی هر انسان لراځي څوک ترې تښتېدی نه شي الله رب العزت قرآن کې وایي یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان اے زما بندگانو کستا سوزین کی دا خبر وی چې موږ به د قیامت پر الله نه او تختو دلته انسان کور کې تنګ شي او تختی دلته پردی لور خور ونی شي لاړ شي او تختی بل ځای ته لاړ شي حکومت ته پته نه وي ټول عمر زندگی تیره کی وای کستا سوزین کی د دنیا دا گورنمنٹ مخې ته وی د دنیا عدالت تاسو ته مخې ته وی د دنیا فوج او پولیس تاسو مخې ته وی چې موږ د دینه بچ کیږی شو نو الته بم د هغه فوج نه د هغه پولیس نه بچ شو الله وی دا د ذهن نه وباسي ک تاسو په تختیدلو باندې راشي نو فنفذو الله وی او تختیږی او تختیږی زمان د مملکت نه بچر ته وزئ زمان د اسمان نه بچر ته لاړ شئ زما د ځمکې نه بچر ته لاړ شئ چې چرته ځي زما ځمکه ده چې چرته ځي زما سمندر دی چې چرته ځي زما آسمان دی دا ټول سیزونه د الله دی لا تنفذون الا بسلطان زما د سلطنت نه چرته هم نشي وتلی خبی به دې ستړي شي خبی به دې ماتې شي بدن به دې ختم شي عمر به دې ختم شي د اوسپنو سپلۍ به دې زړی شي خو زما د مملکت نه چرته خارج کېدی نه شي لا تنفذون الا بسلطان چې چرته ځي مشرق طرف ته زما سلطنت مغرب طرف ته زما سلطنت شمال طرف ته زما سلطنت جنوب طرف ته زما سلطنت رب المشرقين ورب المغربين مشرق هم زما دی مغرب هم زما دی شمال هم زما دی جنوب هم زما دی کوم طرف ته به تختی څوک تختی دی نشي افلاطون افلاطون مشهور کس تیر شوی تاسو نور دی یو لوی حکیم یو لوی سائنسدان تیر شوی دی هغه یو ځل وویل چې زه د الله د مرګ نه ځان بچ کولی شم خو که ماته د مرګ ټیم معلوم شي الله سه طریقې سره د مرګ ټیم ورته وښودلو مثلا فلانۍ ورځ باندې 15 بجې ستا د مرګ ټیم دی هغه 18 مجسمې جوړې کړې د ځان په شان هو به هو شکلونه یې جوړ کړه تاسو به ماضي مجسمې کتلي هو به هو د انسانانو په شان وي پته به کېدلېږي چې دا انسان دی که مجسمه ده نو بهرحال عزتمندو د ځان په شان 18 مجسمې تیارې کړې یو لوی حال یې تیار کړو 18 کرسو باندې هغه مجسمې کېنولې دا په خپل هم دغه مجسمې په شکل باندې په یو کرسۍ باندې کېناستو چې انسان برانه نه وته نو معلومولی به نه شو چې اصلي افلاطون دا دی که اصلي افلاطون هغه دی که اصلي افلاطون 10 نمبر کرسۍ باندې دی که اصلي افلاطون 18 نمبر کرسۍ باندې دی پته نه لګېدا چې اصلي افلاطون کمی و دی چې ټیم پوره شو د مرګ فرشته هغه حال تر عدل نشو چې خو دې خو کتلو عدل عدل لسیو شان شکلو ندی چې کوم شکل نو سا والی هغه یو مخلوق دی فرشته هغه سره خو علم غیب نشتا ادا شو نشي مانو چې دا دی او دا نه دی زکه که الله په خپل باندې روح اغسته نو هغه به معلومیږي چې دا دی او دا فلانې نه دی فرشتو ته د دې پته نه لګیږي چې دا اصلي دی او دا اصلي نه دی بهرحال خو الله غوی له علم ورکړی دی علم یې ورکړی دی کم کار چې انسان زده کړي د هغې په اونچ نیچ باندې پوهیږي د هغې په نفع نقصان پوهیږي یو انسان عزتمندو داسې شي کار کوي نو د هغې په نفع نقصان پوهیږي الله هغې له د دې علم ورکړی دی د دې استاذي مله ورکړی ده چې څنګه ټیم پوره شو 15 منټه مخکې مثلا راغلی اخوا دې خوا ګوري اخوا دې خوا ګوري ټول یو شان شکلونه ښکاري کله یو بوتاړ ته ګوري کله بل بوتاړ ته ګوري چې کم یو دی چې سره څنګه ټیم پوره کېدو د هغې نه یو څو سیکنډ مخکې ولا وایي اے افلاطونه ټولې مجسمې دې صحیح جوړې کړې دي فرق پکې نشته دی خو یو فرق درته پکې پاتې شوی دی نو ستا پته پکې لګي نو هغه فوراً وېرېدلو وایي څه فرق دی پکې وایا وایي دغه فرق دی پکې چې دا نور خبرې نه کوي او ته پکې خبرې دي او دې مرۍ ډېر ونیولو راغوزارې الله لا چلو دی دیوینا الله وی ومکروا ومکر الله واذا خلق تدبیرون کی الله وی مالم تدبیرون راضی
زه د تدبیرونو بادشاه ما دا تدبیرات ما پیدا کړی دي دا انسانان ما پیدا کړی دا دل او دماغ مولا ما پیدا کړی په کوم دماغ چې دا تدبیرونه جوړی ومکروا ومکر الله وی دوی مگر هغه کوي عزتمندو هیلې کوي بهانې کوي پوشیده منصوبې جوړی میټینګونه کوي الله وی زه خو د دوی رب ما زه هم مالم د منصوبو چل راځي څوک بچ کېدی نشي د الله نه نو مرګ یو اټل حقیقت دی یو ځل کراچی کې په یو گاڑی کې ڈاکوان راو خطر نو بعد یہ سڑے ڈیر تلوار کئی منڈا کئی سوچ نہ کئی نو یو سڑی دراوان گاڑی نہ ٹوک کرے زکا اگوی اسو کسان کو اشتا دا او یری در چھو ماو نولی نو دراوان گاڑی نہ ٹوک کرے چھ دخ پاوا میں ماتے چھو خوبا بچ شم چھ دا گاڑی نہ ٹوک کرل نو بار پل گاڑی را لے وے والے ہم مڈے دیکھے ڈیر کسان امدا سے پادی شو او آگا سر او بیلے لے دا اللہ دا طرف نچی لکلی وی انسان تختیدے نشی فرار نشی قرآن پاک کی اللہ رب العزت یہ واقعہ بیان کرے دا یہ قوم بیان کرے غریبن دے اسکیل علیہ الصلات والسلام اوی وی کو تختی دل دے یو کلی نو دل حضر الموت دے مرد دے یری دے وجینا وی کم کلی دے جلال اللہ حل تطول پڑھ رکھو یو دل باد او دا رنگی خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بویل وی مور دی پا اگا انسان باندی کو جاڑی مور دی پا اگا انسان باندی بورشی چکم دا مرگ دا یری گی قسم دے وی کدا یری دا وجینا او دا رنگی دا دنیا دا اسباب دا وجینا مرگ رات لے نو دا خالد زمان خالدان پیدو وی خالد پا بدن باندی یو لیش زے یو بالش زے ہم روغ نشتا ہر دا بدن ہر ہر زے پا تلوار باندی سیر لے شوی دے دا بردن ہر ہر ایسا پا نیزو باندی سور شوی دا وی زمان پا بدن باندی یو لیش زے مکمل صحیح سلامت نشتا دے ہر زے زخم زخم دے ہر زے پرہر پرہر دے ہر زی باندی عزت مندو مات مات دے خگورا نن خالد پخپل بستر باندی اوری زد جہاد پا میدان باندیم شہید نشوما حالانکہ پا بدن باندیم دمر زخمون دی دا دنیا توری چالا مرد نشی ورکولے دا دنیا نیزی چالا مرد نشی ورکولے ملکی دا رب مالک دا مرد مالک خوی اوبل رب دے چی دا غی فیصلہ ہوشی نا انسان عزت مندو وی دا اوخ پشا باندیم بیس بے اوخری اوخ بانی اوچت ناسی وی چھے انسان بدبختی راشی بدبختی نا دا اصل خبر دا چھے انسان تقدیری معاملہ راشی وی دا اوخ دا پاس اپس پہ اوخری علیہ کہ سمرو چتنا سا او دا یو سنڈا دا پانا یو ماشی دا مرک سبب ہو گرز علیہ کہ یو مچ پہ سنڈا ناس یا دا پا دم نیو جما بانے مچ ناس دے کنا دے ناس مچ خوشا لی چھے پہ سنڈا باندے ناس دے ما او سنڈا دا پا دم نیو جما بانے زوب ناس دے کنا دے ناس کله هم هغه مش د د پپوز کې نه نوځي د د پسترګ کې نه نوځي د د خېټې تلاړ شي او هغه د لوی سنډا او د لوی ادي د پاره د مرګ ذریعہ جوړ شي مرګ دا سي حقیقت ته کراچی کې اوزل دا سي لوی اوسړې غالبا د لس منزله کور نه بارا نه راپريو د اخبار کې لیکلو په سبب باندې د لس منزله کور نه بارا نه راپريو تو کار یې کوم مزدور خولاد شگا یا خاورا پراتا ہوا پاگی مانے را پریو تو بچ شو ٹول خلق اور دل مبارک شاہ مبارک شاہ دلس منزل امارت مرا پریو تی اگوی مٹھائیان دل راوڑا نو سنگ چیز سڑت نا پوری ہوا تو بل طرف تا اوڑی دو پتا گا وقت کی اوگاڑی را لے اوگاڑی ہوا لے اوالتا مرش دا زندگی دلس منزل کور نرا پریو تو مرن شو او دلس فوٹا سڑت نا اوڑی دو مرش التا بی اختیار را پرے ہوا تو دلتا بخبل اختیار روان دے عمر شو دا سے حالات تھی عزت مند چلنا پا مرگ باندی راشی پورا پورا کلی ورانے او اللہ چی پا مرگ باندی راشی پورا کلی یو کور نڑائی یو کس وجنی سو کی نشی مرگ بولی بنی اسرائیلو کے او قرآن پاک کی اللہ منتا دا صحاب الاخدود واقعہ بیان کرے گا یو معشو اگا عیسائی اگا بادشاہ جادوگر بل عیسائی چکم جادوگر مولا اگا سرکینا ہو وہی دا جادو زدکوا بل طرف دا مولی شیف سرکینا ستو دا غینا بے قرآن اگا بل چکم دے عیسائیت زدکو اگا جادوگر ہو اگا وقت عیسیٰ علیہ السلام پیروکار ہو عیسائیت اگا وقت کی صحیح مذہب ہو اگا عیسائیت پہم دا یو مولا نزدکو او اگا وقت کی چکم مجوسیت ہو جادوگری ہو اگا بے نزدکو لو دعان ازدکلو یو ظل عزت مندو پلارا کے شیر ناستو دا اور توی کدہ مجوسیت حق بینو دلارے نا پاسے گا
هغه پانه سیدو بیا ورته کده دی مولا خبري صحیح وي ورکه ما شو نه پويدو ودا ساده خبره وکړه پاسېګه پاسېدو پته ولګي دا شدا دین حق دی باغی باندې کې ایمان راوړلو به به خلکو له علاجونم کولو ډیر کسانو له باندې دعا وویل دم به وکړه الله به ټیکړه بادشاہ ته خبر شو ظالم جابر چې دا خو زما خلاف شو دغه عیسائیت اختیار کو هغه کې عیسائیت صحیح مذهب نبی علیہ السلام نور راغله دنیا ته یعنی مسلمان شو داسې به وای نو عزتمند هغه را سزا ورکړه یو ځلې غر ته بوتلو کسانو سره اعلان دی گزار کړي واپس چې کوم دی اعلان دی گزار کړو واپس بندې کور ته راغله دریاب کې یو ځل گزار کړو واپس بندې کور ته راغله نو عزتمند هغه به اعلان وکړلو اب آپ ساتھی ویل ځان مستړی کوا چې کوم رب باندې ما ایمان راوړې دی هغه ډېر زورور رب دی هغه ډېر طاقت والا رب دی ان القوة لله جميعا ټول قوتونه الله سره دي که هغه الله نه غواړي څوک څوک نشي وجلې څوک نشي وجلې ها وې زه درته یو طریقه ښیم که وجلې مې ډېر ستړی شوې زه درته طریقه ښیم وې څه طریقه ده وې یو لوی میدان جوړ کا خلق را غونډ کا او په دې باندې چې کوم دی یو اوچت سی باندې ما ځوړند کا او ټول کسانو له پلاس کې تیرونه ورکا او په هغه تیرونو باندې به دا دعا وې چې اللهم برب هذا الغلام دا دی وې بسم الله بکه خدا به چې دا الګ چې په کوم الله باندې ایمان لري دا هغه الله په نوم باندې هم دا غشي وي نو که هغه الله وړي ما به وې کې بل څوک مې نشي وجل به ټول تیرونه راواغستو چې دا دعا یې پیوېلا مخ کې اج تیرونه وښتل نه مړ کېدو په تیرونه باندې نه مړ کېدو چې په دې نوم باندې تیر وښتو او ټول تیرونه وښتل هغه پر شو وینې تیر راواد شي ټول کسان الته مجوسیان مسلمانان شو او ایمان راو چې دا کوم الله په نوم باندې تیر کې دمر اثر پیدا کیږي هغه الله حق دی او مجوسیت اور کس نشي کوله نو بارحال عزت مندو بیا هغه یو لوی کند جوړ کړه او دا خلک به ورته ورغړول قران پاک کې دا واقعا بیان شوی دا اخیری سپاره کې اصحاب الاخدود غټ غټ کندې جوړ کړې هغه کې اور بل کړو یو یو کس به ورته به نشتل چې تاسو ټول مسلمانان شوي ما دا یو غم کو یو مل لري کو تاسو ټول مسلمانان شوي دا سې عزت مندو په دې کې یو خبره روانه وا هغه کندې دی وښتا نو هغه په غې کې وړو کې ماشوم وړو کې ماشوم چې کله دا لړ کوله په جړا شو ورته ولې جاړي ودا وړو کې ماشوم مېره هغه وړو کې ماشوم ورته په گویا شو خبرې شو غه موري دا جنت دی دا دوزخ نه دی ورټوک کا ورته بضافه دي ماشوم سره ورټوک کړي ودا دا کامیابی لار ده دا نه کامیابی لار ده نو چې کوم ماشومانو په ماشوموالي کې خبرې کړي په دې کې یو ماشوم دا غم دی چې خپل مور سره خبرې کړي دا سي الله چې په بچولو باندې راشي دا سي بچکی ابراهيم عليه السلام اور کې دنه خوشاله دي خان موسی عليه السلام د سمندر په مېز کې روان دي په اوچو لارو باندې روان چې الله بچولو باندې راشي او چې الله نه بچکی هم هغه وبد فرعون د پاره د مرګ سبب جوړ شو نو الله رب العزت عزت مندو مرګ ورکوم یحيي ويميت الله ژوند دي کول کوي الله مړ کول کوي الله زندګیانې ختمي الله زندګیانې ورکي دغه د زندګۍ مالک دی چې په عزتمند ورکولو باندې راشي ټول کائنات یې قائم کړی دی چې په لری کولو باندې راشي لږ ځمکه وخوځي ټول خلک په توبو باندې شي دا نه الله وایي د قیامت پر ورځ بل زلزله راځي الله رب العزت وایي بل زلزله به راشي ان زلزله الساعه شيء عظيم دا زلزله به د نه راشي په دې باندې سل کسان مري په دې باندې 5000 کسان مري دا د دنیا په یو ځی باندې وی بل باندې نه وی ان زلزله الساعه شيء عظيم د قیامت دورې د زلزلې سوچ کو کوي اگر ډیر عجیب او ډیر عظیم زلزله دا غي باره کې سوچ کوي او بابا یوم تضع كل ذات حمل حملها او هغه د زلزله دا کبل فرض د یو خدي حمل وی هغه زلزله شي راشي دوم رب او یریږي چې حمل به تی پریوزي او دا غره په یو ور کون کو خزو نه ما خپل ماشومان هیڅ هغه کې داسي ماشوم د خدي نه چرته نه یری چې چرته مزي وې نه دغه ځنه نه شمتله زما ماشوم دې راغه وړو کې یا ماشوم ځان سره بوزي دا ماشوم د خدي نه چرته نه یری والله د قیامت داسې زلزله دا چې دغه خزو نه به خپل بچی هیڅ وتر الناس سکارا تب وګوري خلق په ټول پنه شکی بغیر د پودرونه بغیر د چرسونه هر یو سړی به د پودری په شان خوځي وتر الناس سکارا تب وګوري خلق په داسې ویل کله نشيان
وما هم بسکارا نشه بینی کری سرگٹ بینی کری بنگ بینی والی وما هم بسکارا ولیکن عذاب اللہ شدید دا بس نشه نوی لیکن دا اللہ عذاب دیر سخت دے دا بد عذاب یو صورت وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی قسم دے مڑے چکل پا قبر کی دی نو یو جھٹکا ہر چال ور کئی یو جھٹکا ہر چال ور کئی غالباً یو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دا دینا مستثنا دے نور پیغمبران اللہ اولیاء کرام اللہ ہر چال ودا یو جھٹکا ور کئی دا سی چپ قبر کی نیک دیو کا بد دے عیسیٰ علیہ السلام تو السلام یو زل چکم دے لاڑو ادیرے تا خلق اور توئی تو نوی نوی مڑی راجوان دے کے یو زول مڑے رالا راجوان دے کا تاسو سچی پا خلق کی مڑے راجوان دے شی ستاسو پا مخ کی خبر یو کی التا دادا خبری دی بیام ستاسو یقین نرازی زمان سمر بہترین امت تے من پیغمبر ندری دے من مڑے ندری دے چرا جون دے شوئی او من تیویری چی دادا شروع نئی زمان بیم پا دے قبر باندے ایمان دے زمان پا اللہ باندے ایمان دے التا پیغمبر موجود دے پخبل باندے مڑے را جون دے کو وی نجی دا خود پلانکی لور و دا خوصوص مڑا شوئی ہو او دا خود پلانی و دا خوصوص مڑا شوئی تازہ تازہ کی دے شی مڑنو وی زد آسو وی کم را جون دے کو وی من لے دنو حلی سلام زی را جون دے کا ہاں ویلتا خبر یو خائن اوی تے خبر معلوم لانے موسیٰ عیسیٰ علیہ السلام اور دوی را پاسی کتا اللہ پاکم یا غبا چکم اسم اعظم دعا ویلا غیر ویلا راجوان دیشو چوی قدلی گیر اسمینو عیسیٰ علیہ السلام تے تپوس کئی اے حام یا سام حام غالبان وی دا گیر دیور اسمین شوا ستاسو پا وقت کی خوبا دا چا گیر نسبینی دلا دا ابراہیم علیہ السلام وقت پوری دا چا گیرم نسبینی دلا نوح علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام نمخی تیر شوی زر کالا یا دو زر کالا مخی تیر شوید ویستاسو گیر خوبا نسبی ریدلا اول زل کو دنیا کی دا ابراہیم علیہ السلام گیر اسمینا شویدہ او دا قیمت پورت باندے بام دا طول خلکو گیری توری بھی سیوا دا ابراہیم علیہ السلام دل با اللہ رب العزت دا یو مستثنا او یو زانگڑ مقام ورکی پا جنت کی بدد گیر اسمینا بھی نور با اکثر گیری نوی زکا عمرو انسانات بدا سی پیدا کی گیری بے نوی زوانان زوانان الکان بوی خود ابراہیم علیہ السلام بگیرے بھی او اسمینا گیرے بھی بارحال تپوس کے استا گیرہ والی سبین اشوا ہوئی زمان گیرہ دنی وجی نسبین اشوالا چی سنگ تاویل پاسے گا ماویرے کے دا قیمت رس شروع شوا دنی یری دا وجینا او دنی خوف او دنی شد دا وجینا زمان گیرہ سبین اشوا گیرہ لانے قبر کے میں گیرہ تو روا دی یوں آواز زمان گیرہ سبین اشوا غم انسان مانے چی راشی دا سکے خلقوی غمون زمان گیرہ سبین اکڑے دا حالات دی بیان حام بیتا پوستے اکڑو نوح علیہ السلام عذاب سنگ شویو ویدہ سی کشتے جوڑا شویو اگر طولی دے قیصہ بیان کڑا بیاورتا ہوئی حام ہوئی عیسیٰ علیہ السلام تا زیو گزارش کو ما یو درخواست کو ما اللہ تا سوالو کا چی دوبارہ ما باندی دا مرک سخت تیرنے کی وحیل ولی وی قسم دے زمان دمر زرکال موشو خو اسا پوری دا مرک دا وطلو او دا سا دا وطلو اگر تریخوال زمان با دی مرے کی اسا پوری موجود دے لا اوتے تھے نہ دے اس دوبارہ بیا مرا تازشی نظر برداشت کو لے نشب لہذا اللہ تسوار کو دے نا نا تا تبعی موت سر یو دل مرشوے دوبارہ بتا بانی دا مرک سخت نہیں تیری گی تو خو اجازی طور سر موجزاتی طور سر اوچت شوے نے تا بانی با سخت دوبارہ نہیں تیری گی اگا واپس لا دلارے قبر عیسیٰ علیہ السلام یو ذل یو کلی باندے تیر شو طول کلی والا اللہ حلاک کریو اللہ چی فیصلے کی ندا سے کی طول کلی والا حلاک شیو عیسیٰ علیہ السلام ناوی تپوس کی داولی طول حلاک شیو اگر عیسیٰ علیہ السلام تے تپوس کی یو کس تے تپوسو کو روچتی اکڑو یو کس را پاسی دو تپوس تے کی ما زا سبب حلاکتکم وما زا وما جنایتکم تاسو سگو نہ کرے وا ولی حلاک شیو اگوی دو وجنا حب الدنیا و صحبت التواغی من دنیا سر اڑی رضیات امینہ ہو دنیا سر اڑی رضیات امینہ بھی وی نا زمان مینہ اڑی رضیات ہوا سور امینہ ہوا کہ حب الامی لولدہا لکہ سند چھے مور خبل بچی سر امینہ کی داسی امینہ بھی یعنی حد درجی امینہ ہوا اگر حلال مینہ خراس شوی و حرام و تطلی و با دنیا با چھے و خوشحال دنیا نو نو عبادت نشتا وی داسی او صحبت التواغین بدو خلقو سر بمناس تا پاس تا کولا باقی کی برا تا خوشحالی ملاوی دا خرام مجلسونو کی بمون خوشحالو نیک مجلسونو کی بتنگیدو نو صحبت التواغین خرابو خلقو سر بزمن تبیت لگیدو
او هغه سره هم ناس تپاسته کوله وې د دې د وینا الله عذاب راو خو څنګه عذاب رالو وې بدنا بالعافيه اصبحنا في الحاويه وې د شپې په خپلو کټونو خپلو پیډونو کې پراتو خپلو فومونو خپلو پالنګونو باندې پراتو خپلو کورونو کې وې د شپې چې سهار مسترګې غړې نه نو حاويه جهنم ته به رسیدلې ورته ملحاويه حاويه کم جهنم دې وې اسجي وې دا سجي نوم هم دې د دې وی سی جین کم جہنم دے وی کل جمرت فیہا مثل اطباق الدنیا وی دا اغا جہنم دے چھ پدی کی یو یو سکروٹا دا دی ٹوڑی دنیا برابر دا یو سکروٹا دا ٹوڑی دنیا برابر دا ہر ہر سکروٹا دا دمرا دا جہنم با سمرلوی دا سی اللہ رب العزت دا عذابون زین جوڑ کری تطولیو علی الافعدہ دا دنیا اور پہلا پر عزت مندو بدن باندې اثر کئی روس تزلو تجی دا جہنم اور تطولیو علی الافعدہ داریک پزلو باندی گزار کئی زلو باندی دردی روس تبادی بے بدن باندی دا غر آجی سخت راجی نو بارحال عزت مندو مر پار چا باندی را روان دی او دا بر آجی خلاصی تی نشتا نو دا دید وجینا دا دید پارا تیاری دا او خیار انسان اغا دے چشا دا مر دا پارا تیاری دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی بہترین او خوخیار انسان اغا دے چہ مرد پارے تیاری پر ددی پارے میں انشاءاللہ تیاری کو کنا تو ددی تیاری کو دکان کی کی کہ بجومات کی کی بجومات کی کی ہاں دکان کیم کی کی چہ حلال اور رزق کٹھے دکان کیم کی کی چہ دروغ نہ وے دکان کیم کی کی چہ رشتہ آوے دکان کیم کی کی چہ قسم نہ خورے دنیا کیم کی کی چہ دنیا کی دکان کیم کی کی چہ خیانت نہ کے پ دنیا دکان کیم کی کی چہ عیب نہ پٹے پ دنیا کیم کی کی پ دکانم کی دا چې ډیر کسان کوي عبادت په کم کړی د تجارت د وجه نه بول الله شفاعت ورکی ځکه هغه تجارت په کم دی ته جمعات په شان ماحول نو الله رب العزت موږ او تاسو له عمل کول توفیق راکی او الله دې راته عمل آسان کی او الله دې جهنم دا سختین نو زموږ حفاظت وکي کم کسان مخ کې مرشي وي دي اوس مرشي وي دي الله رب العزت دې داوی مغفرت وکي او زموږ دا دعاګانې او زموږ دا منځونه دې الله او له شفاعت ذریعہ وګرځي او الله دې موږ تراتلونکو منزلونه آسان کی او اللہ نے رحمت غواڑے نبی علیہ السلام وی اللہ نے آسانے غواڑے اللہ نے سختے مغواڑے یو صحابی وی یا اللہ دا آخرت عذاب مال دنیا کے راگ آخرت کی نشم برداشت کولے اللہ پہ تبر آوستا نٹی کیے دو نٹی کیے دو نبی علیہ السلام لرارے وی جی ڈاکٹرانو بان استری شو دعا گانو بان استری شو نٹی کی گی وی رکا سا دعا کو دینا وکڑی وی جی دعا میں کڑے وی ایسا دعا وی ما ویلی چی اللہ دا آخرت عذاب مال دنیا کے راگا وی یو ہو سادا گلا دا سی دی ولی ویل دا سی پا دی ویلی اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخرت حسنا یا اللہ زخوستا یو خوار بندیم یو کمزور بندیم ستا دا عذابونو زما کی برداشت دیشتا یا اللہ دنیا مرالا راکا آخرت مرالا راکا دا سی پا دی سوال کرے دنیا مم دی گوختے وے آخرت مم دی گوختے وے نمگڑی دعا مکوا پورا دعا کوا پورا دعا دا یا اللہ دنیا مرالا خراکا آخرت مرالا خراکا اللہ دی زمان دنیا و آخرت خدی وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وسلم.